نوم څوک درته راغلی ده؟ دنیا ده. بس اوس راشي نن نقل وکړو. سیده خوښه مو ده؟ ښه کوچنۍ کیسه ده. زه بیا د کیسې وروسته پوښتنې کوم که چا څه غوږ نیولي ما ته به ښه جوابونه راکړي. بسم الله الرحمن الرحیم. ټوله ستړي مه شئ خپرونې ته یا دغه د نکلو ونیزې خپرونې ته ټوله ښه راغلاست. ډېر خوشحاله یم چې نن ستاسو په مابینځ کې یم او تاسو ته مې یو ډېر ښه نقل راوړی دی. دې در مخه زه نقل پیل کړم د غره په لمن کې په دې کلي کې رنګارنګ باغونه وه، ویالې وې، چینې وې، اوږدې نرۍ لارې چې هر سهار او مازدیګر به د کلي خلک په خپلو کارو پسې پر همدغه اوږدو نریو لارو چې تر څنګ یې شنې دښتې. د پاڅون پلار څه کار کوئ؟ څوک به راته ووایي؟ د پاڅون پلار څه کار کوه ته راته ووایه؟ یا څه کار څه کیسه به یې کوه؟ هیله یې راوړې ده. زه هم غواړم چې پلار مې ما ته یوه تکه سپینه هیلۍ راوړي. زه هم چې غواړم ادې هیلۍ غواړم. شاباس. سره که مې دې غواړم ولې خوابدی و؟ آفرین. پاڅون ځکه خوابدی و چې ده هیلۍ غوښتله. صحیح شو. پاڅون ورته څه وویل ځای دی؟ کورنۍ کار دې په یاد چې کورنۍ کار په خپل وخت باندې څه شو؟ نوشته کړو. آفرین. توبه خدایه دا به څنګه سي؟ پاڅون په اخري کې پلار ته څه وویله؟ احمدزیه ووایه. آفرین. تېره پراخه ته راته وایه. ته زما الیاس جانې ها؟ شاباس. هر څه دی. مرتضی اوس تاسو که پوښتنه لرئ که نه لرئ؟ د نقل په اړه څوک پوښتنه لري؟